ټپ وګو خدای راکړی دی، ولې سوځي ټپ ولې وګو سوځي، و ټپ مریدل و مریدل و مریدل یار انا را و سره ته کاه مریدل، کنه الله پاک راکړی دی او د الله پاک قدرتونه دي. که غټه لکه یم او لا که څه دی وچه وخت یم، اسې غټي راته کوي خلک بوش الله پاک درکړي دي خو په امانت کې تا خیانت کړي دي او بل چې الله دې لاس کې ورکړي دي غدل مګلي دي غټ کړي دي په مګلو غټي اسې راته سوځي، اسې راته سوځي، ویلي دا ټول ټیک ټاک سوځي، اسې سوځي رانه ماته نشي اے کولای. خبره ده کوم اے زما نه تمه تل چیلس نمبر ولې کیږي، دوست چیلس اے کیږي. لګین بوس ته نمبر ولې کیږي جان جان سم پلیز سم سم کوکو الکا پلیز یار، اول درته نمبر درو لګم، دلته وایه چې څه خبره ډایرک وایه، دل د چانه نه یریګم، نه د چانه شرمېګم، ډایرک راته دلته خبره کوه. ان بوکس کې میسج وکړه چې څه کار خبره مې نشو کولی دلته، کار مې دې سره د میسج ته کوم ان کار بوکس کې میسج کوه، ان بوکس کې صحیح میسج وکړه چې دلته ده نشو صحیح کولی. ده جان صحیح سارا ګولې مننه، توکل سارا نه تاسو نه، سارا توکل ګوله خدا پلی کې لاس بیگ پلی لو بیگ لاس ریسپیکټ پلی یار، سپینه پلی ناخن پلی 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 لاس پلی پلی ده پلی پلی پلی، دا کونی را باندې هو غي، دا کونی را باندې دي ته کې بجلی را ل وسور کې شما اوسه پورې بلاس یو ګنټه، یو ګنټه مې ځان ته لیټ نیولو، ما بیا سینه چې چرته تور ښکارا شم، نو سینه ونه تختې لکرنګ خو می غنم رنگ دې کنه، نو دا خو فلټر لګو خدر ته پته راخه پوي، خو بیا ځان نه پوي خدر ته پته چې فلټر لګو، نو موبایل لیټ مې ځان ته نیولو، موبایل لیټ مې ځان ته نیولو، ظالمانو پلی راتو کې دا ښه خوټی نیولې دي، زنګوالو زنګوالو خوټی موږ هم پلی راتو کې مسافر او تاسو ته وایم پلی او کې ټول مرکز ډبل ټپ دې سکي دې زره کې پلاش وین دې کچا ما ته پلی او کړه ته خلاف کنه، د خلاف د خلاف 100 روپے لی مړه دغه 150 روپے بالي یاره اشک نادانه بالکل پان دغه بالي 4-5000 روپے لی مړه دون نه لی دون خصه خاص شیخ نه قسم ټول ډبل ټیپ کې لیکشن کې سولو ملګری سمارټ خو زه يم، سمارټ خو زه يم یار، تاسو واسي سوځي کنه سونه مې ډبل ټیپ اسي سوځي دا یو نیمه تا اسي سوځي، اسي سوځي، اسي سوځي لکه څنګه چې زاهد اسي سوځي، اج سوز هم نه ظالمې سوز هم نه تاسو چې زنا سم په دې لایو کې درې پیری خو بخلاص شو ما او به د مټول سوز هم نه او دست را باندې واول او درې پیری ټول ډبل ټیپ کې لیکشن کې ګس تل ظالم باندې کټي ای لور نمړه په 4-5000 روپے دې ریټ مسي وا کول ټول ډبل ټیپ کې لایو شریک دي څو نمبر کې ټول کای ټیپ دا د خپل وخت کو نه پاتې شوی دی، د په 50 ټول ډبل ټیپ قربان دي، د کمنټس د شم قربان دي، ورشال ته ورشو ولي کا ورتا، دا کمنټس ورتا ته ولي کا، دا کمنټ خدان تبا کې 50000 دغه مکه مړه 2-3000 روپو شه دي دون ګران خونه دي قسم دې کما ته زه په 2500 روپې هم نه ورکوم، سره په سره په شوړ 30 روپې په ساتي پکړنه ورکوم بس، ځکه چې بيماريانه بہت ډېری یا وره سره په سره په ساتي پکړنه 30 په ور په مورېما دا کو تاسو په شو په 50000 لزر او شنه دې کې مسافر دي، په علاقه شابه پلی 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 ایوري ون پلی پلی ایوري ون پلی پلی ایوري ون پلی پلی کو کو سترګې دې خسته دي زړه ته ټول ډول ټول صحیح ده قربان پلی او کې ټول مرګر یار، گیم بم لګو غپم لګو پلی را ته کوي لګو ټول مرګر لګ لګ چې گیم رواني کنه، لګ لګ پلیشمنت پکې وشي کنه، پلیشمنت پلیشمنت یسونه ولګنی میټ ډبل ټیپ 30 کې قربانو کا پلی او کا یار زارو کا پلی شابه ټول مرګ ډبل ټیپ 30 کې، ډبل ټیپ 30 کې، ډبل ټیپ 30 کې، ډبل ټیپ 30 کې، تمه سره واده او کنه مړ او کم در سره واده کم در سره کم جار دي شم خو پلی راتو کا پلی یار سپورټ پلی سپورټ پلی سپورټ ټول مرګ دا پسو کوي خان دا په دغه باندې کوي 3-4000 لیدون نه لمړ جټ خان په 3000 لیټ پنیشمنت برو کرا 3000 لیټ راته پوره کو کنه، نو کې دي چې جرمان دل ز پوره کم اوري کې دې چې جرمان د لزر دې راز پوره په پنیشمنت کې والله ډبل دی ګایز، 4 کسان سه وو کسان وو ګولن ولې وو کسان وو ګولن وو کسان وو ګولن وو کسان ګایز زر در یار 15 کسان نور 15 کسان نور 15 کسان نور سلور نور ګایز 4 نور یار 3 نور ګایز 3 نور مستر بلال من 3 نور ګایز 2 نور 2 نور 2 نور 2 نور 2 نور 2 کسان نور ګایز 2 کس یو کس یو تن یو بل تن یو تن اها 3000 ډیر کم 3000 یو کس بل یو ګول ولې یو بل کس یو بل کس یو ګول ولې یو بل تن ګایز زنده باد ټول په ډبل کې پلی وکا یار ډبل کې پلی ګایز ایوري ون چې ډبل کولا شي فیاض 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 شي می ګیر کړه د غوړ سې ډبل کې پلی وکي صرف 3000 لیټ پنیشمنت ډبل کې ډبل کې ډبل کې ډبل کې پلی یار ڈبل کے پلے یار ڈبل کے پلے درے منی گندی ری ڈبل کے پلے اوکے ڈبل کے گائز ایوری ون ڈبل کے لیڈ ورک ہے یار ڈبل کے
دبل کې دبل کې دبل کې دبل کې پیاز اپلو کړ خدای ظالم د یو په ډبل وته دا کوم خو پنیشمنت پہ کول غواړي په تینه ظالم پنیشمنت دبل کې پلو کا یا دبل کې ګایس ایوری ون دبل کې ایوری ون دبل کې هلال پلی کا هلال ټول پلی کا یا دبل دبل درنه مسکی کې پلو کا یاره لم ګیرن پلو کې کنه مړه قسم د پلی نه کوي یار ټول ډبل ټیپ کې لایو شیر کې پلو کا یار ویریفیکیشن کی ریسرچ سو ڈالر دے رہا سر ٹول ڈبل ٹیپ کے لائف شیئر آواز دے بند دے کسل کے آواز دے کلاو صحیح اچھے پبو کے کی کہنا پوش ہو رہے رکھ پو پسر ہوتا نا سی دے بھائی دی شین دے سی غوڑے غوڑے اوبر آوان ایڈے رکھ خوان بکے لاسٹ کے لاسٹ کے پلے اور 3000 پھول کے 3000 3000 3000 گائز دا سم ماڈل دی دا بھائی 24 25 ماڈل بھائی صحیح خبر ہم ورتو کہ کمون کر یو خزبلی خزنے سو غاڑی تو غزا لکونی د خپل وقت کولا پات شوی نو تب سو گئے تو خپل کو نہ ور کے خپل کو نہ ور کے بالا سوڑا ور کے دته سه پلوتاره کې پلوتاره کې او خانه مننه قربان دي شم مننه سپورټ وکې ټول مرګري پلیز لګا لګا پلیو کې لګا لګا پلیو کې جان جان تا ته ګنا نشته پوښورې ک په دغه شپه باندې ستا پلر کلمه ویل ولګ د سنتو په طریقې کار کړو کنه پوښورې نن بتا دې څه کار نکو دا غنوم بن بدنامې دو هو ټیک ستا پلر چې کم دې په شوق کې راغلو ځان ته میاخلی په جونیسن اخ او مخه دا اورې په ویډیو باندې او په موبایل میاخلی په جونیسن اخ او هلته په مور باندې اړم وته تراوته جان اورې کاش چې ستاره پلار کلمه ویلې ولک د لټې بند کړه او غره پوه شو او سنت طریقه باندې پوه شو او ستاره کار کړه وینو کې دې شي چې نن سم او یو خو بس هغه نه غلطي شوې ده یاره چې پلاران دې سود دی په دې نشته چې پلاران دې سود دی پلاران دښتې ده شی او دښتې ده مړه ګور ما قسم نه ما دې غب سونه برداشت کوم خو ما په دې وجه باندې ته سنل ما ته پتو چې زه دې ته یو خبر وکم دا به تختي قسم نه ما ته پتو چې زه دې ته یو خبر وکم دا به تختي اګه و تختي دا ما ته پتو چې دا ما غب نشي برداشت کول ما ته پتو چې دا ما غب نشي برداشت کول ما دا پته وځي دې ته یو خبره وکوم دا په تختی منډه بوي اکه وشو تختی ده